خکولی نظرې د سنټرل کوروم پړچم کنی اوی درې کلی دی. رسۍ څه نن د دغو خکولو نظرو نه خوند واخلو. ها دا مین پړچم کنی روډ دا ډوګر ټو پړچینار د سرپاخ ته په دغه سرپاخ کلی سره دا پوسیو روډ ختلی دا کچا روډ ختلی ده په دې روډ باندې به ته اوی درې ته تلال شي. دا روډ چې کوم ده دالته دوه ځایه ډیوایډ شوی دا سپین ګوډه چې کوم توسته بریښي دا طرف چې کوم ده دا د اوی درې روډ ده چې اوس کنسټرکشن ورکې روان ده او دا چې کوم ده کیمل بزه طرف ته دا روډ لوړ ده. کیمل بزه هم یو ښکلی وطن ده چې دې پله هم د ټوریزم ډېر ښکلي ښکلي ځایونه دي. دا روډ چې کوم ده بیا ده اوی درې طرف ته لوړ ده چونکې په دې باندې کور روان ده کنسټرکشن روان ده باران هم ورېږي خو دا وطن ډېر ښکلی ده او امید لرو چې دا روډ به انشاءالله زر تر زره جوړ شي. دا ښکلی وطن چې کوم ده دا د اوی درې شروعات دي. دې ځینه بس اوی دره شروع کیږي او دلته هر طرف ته تک شنه غرونه او همداسې ښکلي ښکلي وطنونه دي. دا چې کوم ده د اوی درې مین کله ده او دا پټي دي دا پټۍ کې اوس جوور شوي دي جوور خلکو کرلي دي او دا لرې لرې کورونه دي او خو مین ځای چې کوم ده د اوی درې دغه ځای ده. دا روډ ده چونکې دا روډ ډېر زیات خراب ده کنسټرکشن په روان ده ځای په ځای باندې خلک لګیا دي مزدورون لګیا دي هغه کور کوي. د اوی درې خلکو زیاتره کاروبار چې کوم ده هغه دا جوور کوي همداسې نور زمیندارا کوي هغه نه دا خلک چې کوم ده انکم ده. دې نه علاوه ده مول مویشی هم ته کوم ده سدي او زیات تر خلک کوم دي ها بهر ملکونو کې هغه ځینه دوته انکم رسي. دا د اوی درې سکول ده او چې دا لرې لرې خلکو ته رسي ماشومانو ته رسي. دا د اوی درې هسپتال ده چې هسپتال کې هم ډېر سهولتونه نشته همداسې سکول چې کوم ده سکول کې هم سهولتونه نشته. دا بجلۍ کمبې لګېدلې دي خو چونکې بجلی نشته که دلته بجلی راشي نو ډېر زیات خوند به وکړي او همداسې د ژوند نور سهولتونه چې کوم دي هغه هم دلته نشته. روډونه خراب دي او موبایل دلته کور نه کوي. که د ژوند نور سهولتونه دلته راشي نو دلته به ټوریزم راشي دلته به خلک خوندونه خلي او د دلته د خلکو ژوند او لایف سټایل چې کوم ده هغه به ښه شي. نو حکومت ته پکار ده چې دلته د خپلو خپلو وطنونه چې څوره هم دي دلته په سنټرل کوروم کې دغو طرف ته د توجه ویرګي دا روډونه ښه کړي موبایل ټاورې ولګوي او دې نه علاوه صحت او سکولونو چې کوم دي کومې مسالې دي دا د حل کړي نو دلته بیا خوشحالي راتللی شي. دې نه علاوه په دغو غرونو کې ډېر معدنیات دي که هغه دپاره حکومت اقدامات وکړي نو بیا هم په دغو علاقو کې او په دې ملک کې دغو واج دغو معدنیاتو واجې نه خوشحالي راتللی شي.